الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم وقال تعالى وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد دار تلمخه د شرق راډیو تلویزیون قدر مرو لیدونکو او ریدونکو او د تخنیک کارکونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله عز وجل دې وکړي چې روغ جوړ سوکاله او خوشحاله به اوسیږي او زمونږ دینی موعظې سره د خپل تلویزیون تر څنګ به ناست یاست چې زمونږ موعظه د اول نواله تر پایه واورئ. موضوع زمونږ د دې دنیا نه بیرغبتي، یعنی معنا دنیا باندې زړه تړل نه دي پکار. دا دنیا الله سبحانه وتعالی دار القرار نه دی پیدا کړی، بلکې دا دار الفنا دی. دار القرار دی ته وایي چې سړی هلته ټول عمر اوسیږي. په دې دنیا کې به ټول عمر نه یو، بلکې یو بله دنیا ده چې هغې ته آخرت وایي، قبرستان ورته وایي، هلته به ځو. که دې دنیا کې شل چته او شل منزله او شل پلازې ولري او زر کاله اوسیږي، بیا به تینه مرګي. الله عز وجل انسان دی دنیا کې همیشه د پاره نه دی پیدا کړی، بلکې د مختصر ژوند د پاره پیدا کړی دی. او دا مختصر زندگی دا د الله سبحانه و تعالی سره په جوړه کې تیرول پکار دی، دا د رب العالمین سره په رضا کې تیرول پکار دی. او دا خپل قیمتي عمر، داسې قیمتي بدن چې الله رب العالمین انسان ته ورکړی دی، د دې فکر پکار دی چې دا د الله په رضا کې تیر کړو، دا د الله په ناراسته کې تیر نکو. دا خبره ځان سره یاد وساتئ، د دې دنیا عمر بے وفا دی. د دې دنیا مور او پلار، د دې دنیا خور او ورور او همدارنګې تره او ترور ټول بے وفا دی. د دې نه به ټول زو او یو بلې دنیا ته به زو. ډېر لنډه زندگی ده دا دنیا. قرآن عظیم الشان کې الله سبحانه وتعالی د دې دنیا ټول عمر ته، د انسان ټول عمر ته یوه ورځ ویلې ده، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. الله وې زمانه ویریږي او سبا ورځ فکر وکړي چې څه دې تیار کړي. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، هر نفس ته په دې فکر وکړي چې سبا ورځ لپاره څه تیار کړي دي. هر انسان دې په دې باندې سوچ وکړي چې سبا ورځ به زما په قبر کې څه حالي، که نارینه ده که زنانه ده، او همدارنګه که لوی دی که زوړ دی، که کشر دی که مشر دی، که تور دی که سپین دی. په دې خبره سوچ وکړو چې کله د انسان د بدن نه روح وځي او د انسان خپې دا کټه ګوته د کټه ګوتې سره یو ځای شي، خولۍ ورته د تل دپاره وتړلی شي او اعلان وشي چې پلانکې په حق رسېدلی دی. دومره بجې جنازه ده او د کور نه د ده لاش د ده جسد په یو سپینه ناګړلې ټوټه کې راتاو کې او قبرستان په طرف یې راوړي او د جنازګاه طرف ته یې راوړي. او هلته ډېر عاجزه په دې کټ کې انسان پروت وي او خلک راځي او د دې دیدن کوي. که د دې په مخ باندې ګیره نه وي نو دا به څرنګه ښکاره کیږي، او که د دې په مخ باندې ګیره وي په کفن کې به دا څنګه ښکاره کیږي. دا خبره ځان سره یاد وساتئ، خپله مې بې ګیرې انسان په کفن کې ولیدلو ډېر بد ښکاره کیږي، نهایت زیات بد. کله چې د انسان عمر تیر شو او دا ګیره کې سپین ولګېدل او بیا د هغې نه بعد هم سړی ګیره وهي، دا به قبر هیر به یې نو، د ده به مرګ هیر یې نو، د ده به دا ورځ هیروي چې دا جامې ورته وتړي او دا د کفن غوټه سرته ورته وتړي او دا کټه ګوته یې د کټې ګوتې سره وتړي. دا ساعت به هیر یې نو چې دا د مخ ګونجي اواری او هغه په بلیډ باندې او په پتری باندې او په چاړه باندې وهي، ایا دا ساعت به هیري او دا به نه مړ کیږي نو، دا به نه مري نو. زه خپله باندې چې کله دا ډېر سپینګیري وګورم چې دا عمر یې والي او دا خپې تقریبا په قبر کې او دا سینه د سینې پورې قبر کې ننوتې او د هغې نه پاس دا پکت دا سر یې په دنیا کې یو نور تر د سینې پورې قبر ته رسېدلی. یو عالم وایي وایي عجیب عجیب حال دی او ناشنا کیفیت دی چې ډېر خلک چې دا هغوی کفن هغوی دپاره چې کوم کفن اخستلی کیږي هغه دکان ته را رسېدلی او دا د دنیا په لهو او لعب په عیش او عشرت کې لګی. سبحان الله.
نو زما عزت مندو دا دنیا دا دی باندې زړه تړل نه دي په کار کې. یو سړی په دې دنیا کې زر کالم ژوندی وي بیا به د دې دنیا نه یو ورځې ځي. کمال د هغه چا دی چې هغه د خپل ځان سره حسنات ویسي، نیک اعمال ویسي، بدی د ځان سره یو نسي او خپل اعمال خپل عمل نه برباد نه کړي. الله رب العالمین دی دنیا ته یو ورځ ویلې ده او سبا بل ورځ. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله. الله عز وجل فرمای اے مؤمنانو الله نه ویریږئ. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. او هر یو نفس که نارینه که زنانه که ځوانی که زوړی ودی ګوري نظر دی وکړي. ما قدمت لغد چې سبا ورځې دپاره څه تیار کړي دي، سبا ورځې دپاره تا څه تیار کړي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابي راغی یا رسول الله مت الساعه قیامت په کلی. هغه ورته وویل څه شی دی ورته تیار کړی قیامت ته چې دومره ورخطا یې؟ قیامت ته دې څه تیار کړي دي؟ دې ورځې له چې کله روح د بدن نه جلا شي څه دې تیار کړي دي؟ له ذهب الشباب فما له من عودة واتى المشيب فاين منه المهرب. یو شاعر وای ځواني لاړله ذهب الشباب فما له من عودة بیرته نه راګرځي چې دا دنیا ورته عذر وکم او میلیاردونه ډالر ورکم چې دا ځواني مې بیرته راشي خو نه راځي. ذهب الشباب فما له من عودة واتى المشيب فاين منه المهرب. بوډاوالی راغی، زوړوالی راغی، زوړ شوم، مخ ګډوډ شو، سترګې زبلنې شوې، غاښونه ووتل، خوله ګډوډه شوه. یو خبره کوم بله راځي، یو بله کوم بله راځي. فاین منه المهرب، چرته به ته خلاصېږم؟ نه شي خلاصېدلی. دا عظیم انقلابات چې رب العالمین د بشر په بدن کې راولي دا اسې نه راولي، بلکې دا بل طرف ته انسان روان دی. دې دنیا نه رفتن دی د فقیر او د امیر، د خوار او د بادشاه، د خان او د گدا، د ټولو. خو کمال د هغه چا دی چې هغه دا دنیا په حسناتو کې درې کې بد دی ورک شي او بد کارونه دی ورک شي. ډېری خلک په دې کې لګی چې ډېره مې نه کړه او پیدا مې نه کړه او هلته به تللی وی او دا به مې کړی وی او بس د خپلې یوې خیټې ډکولو دپاره د بل د خولې د ستوني نه کپ راوباسي. خوله خو دلته ده که نه؟ دا خوله نه چې دا کپ یې دې ستوني ته رسېدلی، دې معدې ته رسېدلی، هلته ګوتې ورتېرې کړي اوس کپ تېر وباسي خپل په خپل لس کې واچي او خپې په قبر کې خو د خپلو کړوسیو کودیو او پردیو دپاره لګی وي او مړېږي نه او سړخ یې نه راځي. حیرشي دومره ډېری چې بس هېڅ سړېږي نه او د دې دنیا په جمع کولو کې لګیي او د دې دنیا په راټولولو کې لګیي. سبحان الله. قرآن عظیم الشان کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائی وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افا ان مت فهم الخالدون. اللہ عز و جل فرمائی ما دنیا کے ہت پشر تھا ہمیشہ زندگی نے دور کرے. آیا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے دی دنیا دنیا نہ لاڑ سی آیا دوی با استا امتین میں بدی دنیا کے ہمیشہ ہی نہ اس کا لب ہمیشہ نہیں. کفن بدی دکان تراغلی او تب پزان خبر نہیں. ستن او تر هغه ستن او هغه تار چې کفن پې درته ګنډي هغه به د دوکان ته راغلی او ته به لګې د دې دنیا په جمع کولو کې باخته او په دې کې باخته چې دا به وکړم او هغه به وکړم هلې ځلې. سبحان الله. و یو ځلې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې یو مربع مستطیل څلور کنجا خط یې کش کړو خو د سیلګیو طرف ته وګدو او بیا به داسې دی داخل د خط کې یو اوږد خط کش کړو چې دا د دې مربع مستطیل خط نه بیرون ته وتلی و او بیا په دې اوږد خط باندې چې دا بیرون ته وتلی و دې باندې لنډ لنډ نور خطونه راکش کړه. ویل پوهیږئ چې دا څه دی؟ بخاری شریف کې دا حدیث دی. صحابه کرام ویل الله ښه پوهیږي او د الله رسول ښه پوهیږي. وایي دا چې وتلی بیرون ته دا د انسان امیدونه دي، دا ګیر چاپیره چې پروت دی دا خط دا د انسان اجل دی، دا لنډ لنډ چې ورته راغلي دي دا د انسان حادثات او واقعات دي چې په انسان به راځي. دلته نن بمري، سبا بمري، موټر کې بمري، ټکر کې بمري، دې کې بمري، هغې کې بمري. خو انسان امیدونه دومره زیات دي چې دا د دې اجل نه ګر چاپیره چې تېنه راتاو دی د دې نه وتلی دي. ما چانه پوښتنه وکړه مال کله ځي؟ ویل سبا ته ځم. تاسې باور په الله وکړئ د شپې غریب مړ شو، مازدیګر کې ساعت یې نه الله واخیست. سبا ته امبولانس کې روانو د بل چا په اوږو بار. الغرض زما عزتمندو دا دنیا تیریږي،
که ستا خوښه وي که خوښه دې وي، که ته وژاړې، که ته وخاندې، که ته نیک اعمالو کې او که ته بد اعمالو کې، خو دا دنیا روانه ده. تاریخ د هیچ چا کړنې نه پرېږدي. که څوک ښه کار کوي هغه هم لیکل کېږي، او که څوک بد کار کوي هغه هم لیکلی کېږي. که د دنیا بندګانې درپسې ونه لیکي، رب العالمین خو یې درپسې لیکي که نه، کرام کاتبین یعلمون ما تفعلون، عزتمند دي لیکونکي فرښتې لګیا دي او د انسان کړه وړه لیکي. دا کیفیت په دې بلا و رسولنا لدیهم یکتبون. الله عز وجل فرمایي ولې نه، زما استازي د هر انسان سره ملګري دي او د انسان کړه وړه ټول لیکي، د هغه هر څه لیکي. یو ساعت د سترګو یوه لمحه انسان نه پاتې کیږي. الله عز وجل د خپلو بندګانو نه غافله نه دی. یو روایت دی، یو قول دی، ان الله یمهل ولا یهمل. الله عز وجل انسان ته مهلت ورکوي خو مهمل یې نه پرېږدي. څوک ته دا ګمان نه کوي چې ما الله نه ګوري، الله زما نه خبر نه دی. الله خبر دی، هغه دې هر څه ګوري، هر څه دې لیکي، خو مهلت درکوي چې توبه وباسي که نه وباسي، او که ته ټول عمر دپاره همدغه شانې په ګډو وډو کې لګېږي. زما عزتمند، دا خبره ځان سره یاد وساتئ چې کله د انسان د بدن نه روح جلا شي، بیا انسان ته حقیقت معلومه شي چې دا ما ښه کول که ما بد کول. زموږ استاد میر صاحب سمیع الحق ته الله پاک وبخښي، هغه به ترجمه کوله، ترجمه کې به یې دا شعر ویلو: فسوف ترا اذا انکشف الغبار افرس تحت رجلک ام حمار. وایي زر دی چې تا له معلوماتو شي چې کله دا ګرد ختم شي چې ته په خر باندې سوری او که په اس باندې سوری. تا له به معلوماتو شي چې کله دا د فانی دنیا سترګې پټې شي، بیا به تا ته معلوماتو شي چې ستا حال کمسې روان دی، ته په څه حال کې بوختې او په څه کې روان یې. ډېری خلک مونږ په دې خپل ملک کې لیدلي داسې حالت ته ورسېږي چې زنکدن نه اوړېدلي په قبرستان کې، خو خیر سي دومره ډېرې که نه، چې دا یو خبره یوه روپۍ ته نه وغواړې، قسم په الله کې درته پرېږدي، قسم دې کې درته درکړي. د دې ځمکو د دې جدادونو مالکان د الله شکر نه وباسي، رب العالمین ته شکر نه وباسي. د دې کورنو د دې مارکیټونو پلازو مالکان الله پې هر څه بند کړي، شکرئ دا به نه خوري، دا به نه خوري، دا به نه خوري، خو تاسې په الله باور وکړئ چې د اندک نه اندک خیر ته مت نه، هسې بس دیوال له سوال دی، د اندک خیر ته مت نه کېږي. ته به داسې وایي چې ما سره یو څو روپۍ ما ورته ورکړی وی. او همدارنګه دوستانو، دا حرس یې دومره ځوان وي چې بیخي په ماشومتوب کې حرس وي، او د دې عمر به د اتیاو نه اوختې او یو نه به اوختې. دا څه دنیا ده؟ او د دې دنیا یاد وساته که ستا رضایي او که نه، ته به دې دنیا نه ځې. که ته تیار یې او که نه، ته به دې دنیا نه ځې. که ته خوشحاله یې، که ته خفه یې، که ته په خندا یې او که ته په غم کې اخته یې، خو ته به دې دنیا نه ځې. دا پیسې به یو ځل تا نه پاتې کېږي، ځکه دا مخکې د بل چا نه پاتې شوي وي، تا نه پاتې کېږي. دا تاریخ دی، دا د رب العالمین عادت دی چې انسان په دې دنیا کې همیشه نه پرېږدي. قارون نه ټوله دنیا پاتې شوله. قارون ویل موسی علیه الصلاة والسلام ورته ویل ګوره دا الله درکړي، قال انما اوتیته علی علم، وایي دا خو ما په خپل کمال پیدا کړي دي، دا خو ما په خپل کمال پیدا کړي دي. اخو پرېږده چې د الله عز وجل تا نه په مرګ باندې پاتې کی، د ډېرو خلکو نه نظامونو سره پاتې شي. جمهوریت کې خلکو دومره رشوتونه خوړلي وو، دومره ظلمونه یې کړي وو، او دومره ناروایي کړي وې په دې عمارت کې، تینه الله عز وجل د بندګانو په لاس نه الله واخیستلې. کنګلې کې تینه کنګل بانکي اکاونټونه ورته بند کړه، او یو زبردست ښایسته کار یې وکړو، د ملت اکاونټ ته داخل کړي، بیت المال ته داخل کړي، هغه پیسې چې هغه دا ظلمونو باندې او په دې قبر باندې او په نارواو باندې او په جبر باندې جمع کړې وې، او د دې ملت د خولې نه کپونه راخیستي او په خپل نس کې اچولي وو، الله رب العالمین د بندګانو په لاس کې نه واغست. دا ځان سره یاد وساته، یوه ورځ به درنه دا په مرګ باندې پاتې کېږي. کمال د هغه چا دی، بختور هغه څوک دی، او خوشحالي او پخسیدل د هغه چا په حال په کار دي چې دا دنیا مصرف کړي، دا د الله په نوم باندې ورکړي. یاره زبردست ښایسته کارو شو چې دا نی خوړلی او نی ورکولی او نی مصرفولی، الله رب العالمین ترېنه واخیستلې او ورسره ور ذلیل یې کړل، او همدارنګه یې نس نابود یې کړل. دوستانو،
دغه جنا دوستانو په دې دنیا باندې باندې دوکه کیږي فلا تغرنکم الحیات الدنیا. الله عز وجل قران کریم کې بار بار فرمایي په دې دنیا باندې د دې دنیا په زیب و زینت او په ډول باندې مه دوکه کیږي. فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم بالله الغرور. او دوکه دې درن کی تاسو لپاره الله باندې ات دوکه در کول کیږي اتوک د تاسو له دوکه در نکی. یار دوست ملګری خزا اولادونه بنگلی مارکیټونو پلازې په دې باندې مو دوکه کیږي. قارون ته چې کله موسی علیه الصلوۃ والسلام ویل چې د الله په نوم باندې زکات ورکا قال انما اوتیته علی علم عندي. ویل دا خو ما په خپل کمال باندې ګټلی دی. الله سبحانه وتعالی مهلت والا ورکو چې کیدای شي د الله دین طرف ته راشي او دا د الله احسان وګڼي. خدا په دې خپل جہالت او پناہ پوہی بانے کلک ولاڑو زمکی تا اللہ حکم کو ویل کشکا. خوچے کل زمکی کشکا ولو دا خزانی ٹولی رواغ استلی دو دا قارون دمر خزانی وی چے وَإِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُزْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ. اللہ رب کریم فرمائی یقیناً دا قارون دا خزانو کنجگانی خامہا درنی وی پا یو دیر غٹی ڈلی دا اوخانو بانے او پا یو غٹی ڈلی قافلی بانے درنی وی لس اوخان نه او تو اوخان باندې به یوازې د خزانو کنجګانې بار وي. دومره مال دولت الله ورکړ. دا کنجي خو ډېر وړوکی شی دی که نه؟ یو ډېره غټه خزانه ده خو دومره کنجي ده. او د دې دومره کنجګانې وي چې دا په یو غټه قافله کې به بار وي دا د خزانو کنجګانې ورته معلومه نه وي. ویل دا زما کمال دی او ما خپله باندې ګټلي په خپل کمال او په خپلو خیرتوبو ځیرکتیا او ذکاوت مې پیدا کړې دا خبره به کوله. دا اللہ رب کریم نظام تا وګوره دا ټولې خزانې دا د سره سپین مال دولت حال غواګانې اوخان دا ټول الله راواستل او په دې سر یې ورته کیښودل او دې ورته لیدل. ویل دا دې دپاره دا ونه وی چې ګنې موسی علیه السلام ما ته خیرې وکړې زه په ځمکه الله ډوب کړم او زما خزانې ټولې موسی علیه السلام ته پاتې شوې چې دا ونه وی او ټول یې الله ورته سر باندې کیښود او ځمکه لیویل کشې کا کش کول دا بجلی گر مولی سیب دی اللہ پاکو بخی اللہ دی ٹول قبرستان سرو بخی اغب ویل ویل اللہ عز و جل از مکی دویل چه کش کا دا دا خبیص پا چه کش کا لند دا دا دستانو دا دنیا چاہتم نپاتی کی یو چاہتا چه اللہ ورکڑی دا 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 کمال نی بلکہ دا دا اللہ احسانی او دا دا رب العالمین احسانو گڑے دا موئے چه دا زما کمال دے دا بلن منزلی او دا مارکیټونه او دا پلازی او همدارنګه دا زما کمال دی زګور ډیرو خیر سړی ما چې دا شینم پیدا کړی دی نه دا سم کو ولا تنس نصیبک من الدنیا. الله عز وجل فرمایي دا خپل دنیا کې دا آخرت برخه مې روا دا الله په نوم باندې ورکا. عبدالرحمن بابا څه خوي وي خده خده دا دنیا چې تو خده د عقبه دنیا خده بده نه ده چې بدینه ویلې تا شیر او گو دے خوی چی ور کی پیر مولا تا یادوی دی پا دعا اگا پیر مولا یاد کرده دے فقیر تے ورکا مسکین تے ورکا یو چا تے ورکا یو خیر خیرات صدقہ پی ورکا ٹول خلق کوئی نشتا رے آچی ملیونونا ڈالری جمع کردیو اگم وی نشتا رے او چې لاسګاډه به په دې خار کې چلولو هغه هغه څه کې هغه خاص فقیر ملنګ دی هغه خونن پیدا کولو همدا یو بدن یو ځان یو لاسګاډه چلولو مزدوري کوله هغه بیګا ته به څه پیدا کولو بچو ته به راوړل هغه غریب خو څه کې څه کې چې هغه میلیونونه لرودل هغه موی نشته دی څه شوې څه دې کړلې کم بانک کې دې داخل کړی راوي باسا د الله په نوم باندې ورکا او دیو محتاج او دیو غریب او دیو بې وسه سړي لاسنیو کم دادې وخت داسې وخت راغلی تاسې باور وکئ داسې وخت دی چې د غربت نهایت زیات زور دی په دې ولس باندې په دې قوم کې زخت ډېر غربت دی. باور وکئ چې هر جومات کې مونځ وکې نو ته به دومره اوازونه واورې د نارینه وو د زنانهوو د ماشومانو د ګوډانو د زړو او همدارنګې د ړندو د کڼو قسم دی چې کوڼ به شي او ووایه چې کشکې چې دې جمې له نه وی راغلی دا کړکې د انسان دا دماغ خراب کړي په دې زړه باندې یو بد اثر وکړي او ډېری خلک چې هغوی ته الله ډېر وس ورکړي هغوی نشته دی هغې وخت کې هم درسره نه وي او بیا هم درسره نشته او انشاء الله تعالی سا به درنه اوځي او بیا هم درسره نه وي.
بیا به پاتې بیا به اوسیتونه کې چې اول ماښام او دویم ماښام او الواګانې او غوی او دا خیراتونه دې هېر نه شي په خپل لاس باندې خو یېغونه کې خو د بل په لاس باندې بیا د پردو مالونه تقسیمه میراث کوی. الله عز وجل فرمایي قل پیغمبره دې خلکو له ووایه ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقیکم. ای پیغمبره دې خلکو له ووایه چې یقینا هغه مرګ چې تاسو ترېنه تیښته کوئ او تاسو د هغې نه یېرېږئ فانه ملاقیکم نو یقینا دا به تا سره خامخا یو ورځې ملاقې کېږي او مخامخ کېږي به در سره که ستا رضا یې که رضا دې نه که ته تیار یې که ته تیار نه یې او که آمده که آمده نه که حسابونه کتابونه دې خلاص کړي او که خلاص کړي دې نه بس که روزنامچې دې ډکې او که تشې نو ورځ به د دین روانې روان به تېنه او داسې به روان یې چې داسې نه دی چې ګنې تبلیغ کې روان یې چې لې ته ځې او یا څلورو میاشتو له ځې او یا مثلا کال ته روان یې او بیا به راشې د خیره سره او بیا به کارګزاري به یې نه داسې نه دی ابد الابد به ځې دا یو چانس دی چې الله رب العالمین انسانانو ته ورکړی ایک یو چانس دی بیا راتګ نشته دی دې دنیا ته بیا راتګ نشته دې وجه نه دوستانو دا دنیا پاتې کېږي دا دنیا فنا والا ده کل من علیها فان. الله عز وجل فرمایي د دې ځمکې په مخ باندې چې څومره مخلوقات موجودات دي دا ټول فنا والا دي کل شی هالک الا وجها هر یو شی د مرګ والا دی مګر مې او د الله رب العالمین مخ په پاتې کې الله عز وجل قرآن عظیم الشان کې فرمایي قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم مرګ به درته خامخا راځي دا آیتونه چې وګوري د آخرت طرف ته او دا د دنیا نه د بې رغبتۍ آیتونه وګوري سړی حیران شي دا چې کوم دنیا الله درکړې ده د مال حال الله درکړی په دې کې الله وګټه زکات یې ورکا خیر خیرات ترېنه ورکا صدقت ترېنه ورکا او دا په ځان باندې فرض کا دا په ځان لازم کا چې دا د فقیر او دا د نادار خلکو او هغه څوک چې هغه بې وسه دي دا د دوی په موږ باندې حق دی. دنیا خو امتحان دی دار الامتحان دی. الله عز وجل فرمایي ونفضل بعضهم على بعض في الاكل. الله عز وجل فرمایي په دې دنیا کې ما ځینې خلکو له غورواله ورکړی په خوراکونو کې او په زندګۍ او په معیشت کې د چا یو قسم زندګي ده او د چا د هغې نه اوچته ده د چا د هغې نه اوچته ده. اتصبرون آیا تاسو صبر کوئ په دې کیفیت او په دې حالت باندې صبر کوئ که نه؟ په غریب باندې په غربت کې امتحان دی په مالدار باندې په دولت کې امتحان دی او په دولتدارۍ کې په امتحان دی په دې مال کې په امتحان دی چې دا د الله په نوم باندې څه ورکوي که نه کوي دا د خپل کمال ګڼي که دا د الله احسان ګڼي. دا خبره ځان سره یاد وساتئ دا نن چې ته مالداره یې او دنیاداره یې دا ستا د عقل وجه نه ده. ما ډېری خلک لیدلي ډېر مالدار یې خو تعلیم یې نه کړی ډېر خلک هم لیدلي چې هغه تعلیم یافته ماستران دکتوران په اقتصاد کې دکتوره کړي هغه د یو تجار سره نوکري او هغه تجار چې اسرو په بي بلکل بې تعلیمه سړی هغه بې تعلیمه د ماستري کړي په اقتصاد کې د دکتوره کړي په اقتصاد کې دا دکتوري والا دا ماستری والا د هغې سره نوکر دی هغه دله معاش ورکوي نو دا د رب العالمین تقسیمات دي. خو تا ته ویم ای هغه څوکه چې تا ته الله دومره څه درکړه چې تعلیم والا ستا نه وکران کړل او ستا یې مزدوران کړل ته دا خپل کمال مه ګڼه دا د رب العالمین احسان وکړه. والله العظیم الله رب کریم به دا درنه داسې واخلي چې ستا په تصور کې به هم نه راځي ستا په خیال کې به نه راځي داسې به درنه الله والي. هغه څوک چې په دې تیرو وختونو کې دا خو یعنی په ټوله دنیا کې به انقلابونه حالتونه د ټولې دنیا خلک دې ښه کوي او په ټوله دنیا کې به انقلابونه او د حالاتو تغییر او تبدیل لازي خو افغانان دې په داسې ښه کوي او داسې په قدم دې احتیاط اخلي لکه یو سړی چې د ازغیو په منځ کې رواني او ډیر ازغی او دا جبزار او ازغیدار ازمکی دا سړی به په دې ازغو منځ کې څنګه تیریږي په ډیر احتیاط په تیریږي او ډیر په احتیاط په قدمونه اخلي که نه دې دپاره چې زما په جامو کې ازغي ونه نښلي او زما جامې ونښلېږي. افغانستان کې داسې ژوند پکار دی زموږ په ګران هېواد افغانستان کې دا به نه وي چې بس ما ته قدرت په لاس باندې راغی او څه چې کوم هغه به کوم. په دې ملک کې داسې تغییر او داسې تبدیل لازي چې خان راوالي خان او بادشاه راوالي داسې ګدایي سره مخ کې
هغه څوک چې هغوی به د کبر نه د چا سلام نه اخیستلو، والله العظیم هغوی نن په بازارونو کې ناست دي، هغوی نن د یوې ډوډۍ محتاج دي، هغوی په بازارونو کې ګدایي کوي ګدایي. داسې حال روان دی. دا خو پرېږده، یعنې د ټولې دنیا خلکو له خو په کار دي، خو افغانانو ته ډېر زیات ښه په کار دی. د چا تصور کې د دې حالاتو راتلل نه راتله، او چا به داسې نه ویل چې داسې به کېږي. د الله نظام ته وګوره، یو د رب العالمین تل تر تله برقرار دی رب زما. عبدالرحمن بابا وایي ګوره، هسې کردګار دی رب زما چې صاحب د کل اختیار دی رب زما، او تل تر تله برقرار دی الله رب العالمین برقرار دی. او د بنده به څه نظامي، د بنده به څه چوکۍ، او څه به یې قدرت وي، څه به یې مال، او څه به یې دولت وي، څه به یې ځواني، او څه به د هغه صحت وي. داسې به دنه الله والي چې ستا په تصور کې به نه راځي، داسې به دنه الله سبحانه وتعالی پاتې کړي، او داسې به دې الله عز وجل محتاج کړي چې ته به حیران یې چې دا په ما څه چلو شو. زه خو پرون په دې حالت کې وم، نن داسې وم. او داسې بې وسه فقیر خلک هغوی الله عز وجل راوالي، او د بادشاهۍ په ګدۍ باندې الله کښېني، د چا په تصور کې نه راځي. دا خو لا پرېږده چې داسې به وشي، او د نظامونو په وجه باندې به د انسانانو په زندګۍ کې تغییر او تبدیل لاشي، خان به فقیر شي، بادشاه به سوالګر شي. دا خو پرېږده، که دا هېڅ هم ونه شي، د رب العالمین قدرت ته او د هغه منګولو ته خو ور روان وي که نه، په مرګ به دنه الله پاتې کړي، او بیا به هلته ستا هېڅ سوال جواب د الله سره نه وي، د الله عز وجل سره به ستا مخ کېدل په څه ډول باندې. په دې خبره سوچ پکار دی، او دا په دې ګریوان کې سوچ پکار دی چې الله پاک رب العالمین مونږ چې ستا حضور ته درځو، زمونږ به څالي، زمونږ به تا سره مخامخ کېدل په څه ډول باندې، او الله سبحانه وتعالی ستا حساب کتاب به زمونږ سره څنګه وي. یو روایت کې راغلی، یو اثر دی، حاسبو قبل ان تحاسبو، ځان سره حساب او کتاب وکړئ مخکې د دې نه چې الله عز وجل حساب او کتاب ته را مخکې کړي. کله خو ځان سره داسې ووایه چې یاره دا قبر کې کېښودلی شم، زما به څه حالي، او زما به سوال جواب الله سره څه، من رب کو، ما دین کو، من نبی کو. په دې دې کله سوچ کړی؟ او دا دې کله خواو خاطر کې راغلي؟ کله دا ویلي دي چې یاره دا زما ګاونډي دی، لاسګاډی ټوله ورځ چلی او کار یې نشته رې، او د دې غریب به څه حالي، او دروازه دې ټول عمر بنده کړي، او چې ټک ټک هم درته څوک وکړي هلته په کور کې، وایه چې ته چپ شئ چې څوک دی، او ماشوم ورته راولېږه، ورته وایه چې پلار مې نشته رې. سبحان الله، ګوره که دې کور نه راونه وځي که نه، یو ورځ به راویستلی شي، بیا به دې زنه تړلي، دا کټې ګوتې به دې بندي، او یو ډېره بېکاره ټوټه کې به یې تاو کړې، خپو طرف ته به دې ګنډ درته اچولي، او سر طرف ته، او بیا به د په څلورو کسانو به را روانې. تبلیغیان ډېر ښه مثال وایي، هغه وایي کور نه ووځئ او که نه کور نه به وایستلی شئ، دا خو دا مطلب دی چې تبلیغ کې ووځئ، کور نه ووځئ که نه د کور نه به وایستلی شئ. یو وخت به داسې راشي چې بیا به د بل چا په اوږو بارې، کفن به یې درته اغوستی، غسل به یې درکړی، په دې سپېږمو کې به یې معلوم چې درته یخې خبرې به نه شي کولی، اوزنې به یې درته تړلې، کټې ګوتې به یې درته تړلې، او بیا به په څلورو کسانو بارې روان به، قبرستان ته به دې ویسي، جنازې مونځ به در باندې وکړي، امام به مخکې شي، آواز به وکړي، صفونه برابر کړي، او د هغې نه بعد به دې بیا راولي، او قبر کې به دې کېږي، بیا به تا سره هلته صرف ستا عمل پاتې کېږي. تا ورځ خو ته په زړه کې راوله، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځلې صحابه کرام ولیدل چې وی خندل، ورته ویل اکثرو ذکر حازم اللذات، ترمذی شریف روایت دی، ویا خلکو خان دی ما هغه شی رایاد کړئ چې هغه د دنیا خوندونه ختموي، د دنیا مزی او د دنیا لذتونه، دا د سړي نه هېروئ. ویل هغه څه شی دی؟ یعنی الموت، مرګ رایاد کړئ، مرګ، دا مرګ را روان دی. دا د الله رب کریم او د بنده ترمنځ یو پل دی، د دې پل نه بغیر د اس بله لار نشته دی. یاره باور وکړئ چې خپله کله ځان سره سوچ وکړم، او دا قبر رایاد کړم، او د قبر دا تنګ او دا تیګې در باندې درکړي دي، او دا سوري د دې تیګو منځ کې چې دي دا بند کې په خټه باندې، او بیا آواز وکړي چې ورواړه هلو علیه تربه واغتنمو. شاعر وایي واړوئ پې خاورې، او د ثواب نیت غنیمت وګڼئ، او هغه څوک وایي ډېر محترم دی چې ما ډېره خبره راواچي. سبحان الله،
او دا ټول درنه لاړ شي، لور دې لاړه شي، زوی دې لاړ شي، پلار دې لاړ شي، هر څه بنگله پاتې شي، موټر پاتې شي، کور پاتې شي، زندگی پاتې شي. او چې کله زامن راشي زامنو په کت څه ساعت دپاره سترګې ستري او پوزې کشکۍ را کشکۍ، او بس بیا نو څو ورځې بعد تلویزیونونه راوالي، ولګوه تلویزیون، دا ونیسه، وغه ونیسه، او څوک سګرټ لګوي، او څوک نسوارونه اچوي، او ستا په کور کې دا ستا مال لوالي تقسیم یې کړي، د دې دومره او د هغې هغومره، او ته ورته یادېږم نه، ستا د مال او د حال، موټر، بنگله، پلازا، د دې ټول اختیار ستا د زامنو، هغه زامن چې تا په دعا کې هم کله نه یادې، او کله کله خو چې خپلو کې بلانجه شي وایي خدای خو دې نه بخي، دا د خدای دوزخي کا آتشین دوزخ دې ځای شي چې دې موږ ته لانجې پرېښي دي چې دا به درپسې ووایي. او هغلته الله رب کریم سره ستا سوال جواب وي، نو بیا به وایي چې یا لیتنا نرد فنعمل غیر الذي کنا نعمل. الله عز وجل فرمایي دا انسانان به هلته ارمانو کې په قبر کې چې هی افسوس چې دوباره دنیا له لاړ شو، بیا دوباره دویم ځلې دنیا له تللی وی، نو موږ به ډېر ښایسته ښایسته عملونه کړی وی. الله رب کریم فرمایي کلا انها کلمه هو قائلها، هیچ چرې داسې نه شي کېدلی، دا خو هسې یو خبره ده چې تاسې کوئ چې موږ به بیا لاړ شو. یا لیتنا علی ما فرطت فی جنب الله، های افسوس چې ما کومه کوتاهي د رب العالمین په طرف کې کړې ده، ما چې کوم ظلم کړی د خپل ځان سره د الله عز وجل په طرف کې، نو زما به الله ته سره سوال جواب څه وي، سوال جواب به دې څه وي. یو شاعر وایي لیس الغریب غریب الشام والیمن الا الغریب غریب اللحد والکفن، وایي مسافر د دې دنیا به څه مسافري چې شام ته یمن ته امریکې ته او بل ته روان دی، دا به څه مسافري. الا الغریب غریب اللحد والکفن، مسافر حقیقي هغه څوک دی چې د قبر په طرف روان شي او د لحد په طرف روان وي، چې لحد کې هلته در سره نه خوري، نه در سره مور وي، او نه دې ورور وي، نه دې پلار وي، هېڅوک دې نه، یوازې دا خپل کړه وړه او دا امرونه به در سره وي، دا به در سره وي. الله رب کریم فرمایي فلا تغرنکم الحیات الدنیا، د دې دنیا په ژوند باندې دوکه مه دوکه کېږئ، دا مو وایه چې ته به ټول عمر صحتمند دی، او ته به ټول عمر همداسې مالداره یې، او همداسې به ته یې چې دا څنګه یې، داسې به خوشحاله، نه داسې نه ده. دا ځواني به دې ختمه شي، سترګې به دې کار پرېږدي، غوږونه به دې کار پرېږدي، دماغ به دې کمزوري شي، یو څه به وی، او خولې له به دې بل څه راځي، زامن به در سره تنګ وي، ښځه به در سره تنګ وي، لور به در سره تنګ وي، ټول به در سره په تکلیف کې، او وایي به چې رب العالمین نو مخامخ به درته ویلی نه شي، خو په شیشه به در پسې وایي چې الله پاکه، نو ای هغه څوک چې بس کومه کې خیر وي، نو پوهېږي که نه پښتانه چې کوم ډېر اوږد مریض شي او دې کورونو کې به دې کټ کې پروت وي، بیا څه وایي، وایي دعا وکړي چې کومه کې خیر وي هماغه الله والا ورکړي، یعنې ویلی خو نه شي کنه چې خدای پاکه ته مړ کړي. الله پاکه پروردګار علم نور ځان ته درو غواړي، دا په څه الهي عذاب ورسره اخته یو. او ډېری خو وایي که نه چې خدای خو دې نور واخله، نو دې مرحلې ته ورته راورسېږي، او دا خلک کور دا د کورنۍ غړي ورسره تنګي تکلیف کې ورسره، ځکه دا سپین ګیرې، عمر یې تیری، حرس یې ډېرې، دماغ کمزوري، ښځې سره په جنګ وي، بوټ سره په جنګ وي، لاس سره، ګیلاس سره، کاسی سره، او زوی سره، او ښځې سره، یو یو رشتې داسې، او جومات ته چې لاړ شي هلته جومات کې ملا صاحب سره جنګي، ملا صاحب دا ته څه کوي، لاسونه مریږ دي، سر یې مریږ دي، غصه ځان نه شي کنټرولولی، هر څه بې واکه او بې اخته، څه عجیب نظام د رب العالمین دی، او څه عجیب انسان الله پیدا کړی دی چې دا سترګې کار پرېږدي، ټول زوړ شي خو حیرس هماغه سر یې ځوالي، او دا دماغ یې همد دې جوماتونو کې دا سپینګیري ناستې که نه، بس دې ملا صاحبانو ته پام وي، همدې ترسې ناستې سي په سترګو کې، د سترګو کونج کې ولرګوي چې دا څه کوي، ولا دا زموږ بیچ خپلو کې سره کینی دي، مازیګری کې د جومات سره خوا کې، بس عمر تیر، دماغ یې کار نه کوي، بس ملا صاحب غریب راواچ، دا کله په سایکل ځي، کله په موټرسایکل، یا لکه تیز څه کې چې پارشي راځي، ضرور څه دی چې دا خبرې کوي، خپل منځونه ولې خرابوي، او بیا سبا له مړي بیا همدا ملا صاحب یې جنازه کوي، او د دې کټ سره نږدې ورته ولاړې، وایي الله اکبر، نیت کوي الله پاکه وبخ، نیتو کې به جنازې وکړي. سبحان الله، عجیب مخلوق او عجیب نظام رب العالمین پیدا کړی دی چې د هیچ چا په کې اشتباه نشته، د چا په کې شک نشته، او الله داسې مساوات راوړي دي چې خان، فقیر، گدا، امیر،
تور سپین لوی او زور ټول د مخې د دې دنیا نه روان دي او ټول د دغې خوار او د دې بیچاره کپن خاوندان دي او بیا دې ځمکه کې ورخښ کړي. داسې نه دی چې ګنې دا خان او دا باچاهان او دا لوی خلک دا په قصرونو کې او په مجللو بنګلو کې خلک خښ نه، بس هم هغې تورو خاورو لی وړي او بیرون ته راوباسي او ډېری خو لا په خارج کې مړ شي. ټول عمر اروپا کې تیر کړی، امریکا کې تیر کړی، بیا افغانستان ته راوړي. دلته چې راوړي نو بیا ملاصف غریب صفتو کې چې دا ډېر ښه سړی و، کنه خټه اصلي وه، ځکه خپل وطن ته راوست. دې وجه نه دوستانو هېڅکله په دنیا باندې دوکه کېږی مه، او دا دنیا داسې مه ګڼئ چې دا به ټول عمر ته یي او دا دنیا به یي. بس ته به نه یې او دا دنیا به یي، ته به نه یې دا دنیا به یي. او که ستا رضایي که رضا دې نه یي، که ته آمده یې او که ته آمده نه یې، ته به یو ورځ د دې دنیا نه ځې او داسې به ځې چې بیا به نه راځې، تل تر تل د پاره به ځې. او دا د اعمالو صحیفه به دې بنده شي، خو هغه څوک بختور دی چې څوک د خپل ځان پسې خیر پرېږدي، جومات جوړ کړي، کویه جوړ کړي، لار جوړه کړي، مکتب جوړ کړي، یو عام المنفعت کار کړي، کلینیک جوړ کړي، لار جوړه کړي، نو دا دې سړي ډېر لوی خیر دی خلکو ته رسیږي. تاسې باور وکړئ، زه چې کله کله په دې مرکزي ساحو کې دا جوماتونه ګورم، زه هم هغه سړی څومره بختور دی چې دا وقف کړی دی، هغه سړی څومره بختور دی چې دا لوی لوی جمع کېږي د کابل مرکزی جماعت پولی خشتي جماعت، ته دا وګوره څومره قیمتي ځمکې ورته وقف کړې. دا ډېر بخیلان به دا فکر کوي چې کشکې دا زما وی، نو ای ما به په دې کې کومه پلازه جوړولې. او همدارنګې جلال آباد مرکزی جماعتونه، ګمرک جماعت او همدارنګې د بجازۍ جماعت او دا نور جماعتونه، دا مرکزی جماعتونه چې دا د مارکیټونه اصلي مارکیټ همدا دی، اصلي مارکیټونه دا دي. تاسې باور کوئ اصلي د آخرت پلازې همدا دي، جا په یو ځل پکې سوونه خلق منځو کې او په سوونه خلق پکې نفلونه وکي، دعاګانې وکي، تلاوتونه پکې وکي، دا خلک پختور دي. دا نور پلازو والا دو بني او د دې ثواب به پسې رسیږي، په دې پلازو کې به دا ګناهونه کېږي، د دې اولادونه به لګي او ګناهونه به کوي او دا به د دوی پسې ورسیږي. دا هرې سې کړی او دا بلند منزلې جوړې کړي دي، او دا پلازې او دا مارکیټونه او دا کورونه دا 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 چې یوې کوټې ته ضرورت او دا دېرش کوټې جوړې کړي. د دې یوې پختر به د الله پاکو کې جدار څه کول، یو کوټه کې یو چپرکټ او ورسره خوا کې یو میز او یو تشناب دې له دې ضرورت او دېرش څلور پنځه اته او نهه منزله دې جوړ کړه او اسې خوش پراته دي او پیسې دې راواصلې په دې مصرف کې. من اين اکتسبته، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي پختر به دنه کېږي چې دا مال دې کوم ځای نه ګټلې او په کومه لار کې دې مصرف کړی او عمر مې در کړی و، ځواني مې در کړی وه، صحت مې در کړی و، غنا مې در کړی وه، په څه کې دې تیر کا، عمر دې په څه کې تیر کو، ځواني دې په څه کې تیر کا، ژوند دې په څه کې تیر کو، مالداری دې څه وکړه مالداری. تاسې به اور کې ډېرې مالداران دي په ګناهونو کې ډېر تکړه، خو چې آخرت دپاره خو تېنه لس روپۍ غواړي کنه، لکه په دې تندي باندې چې په تبر باندې وهي دومره بده پې لګېږي. پرېږده وړه وایي لام دې جوماتونو کې لګې، جومات ته جومات او دینه بله ورځې ساوځي، بیا د جنازې په ورځ باندې ملاصف اعلان وکړي وایي تاسو ټول وایي چې دا ښه سړی د سره ښه سړی نو. او چې په دې سپینګیرو کې یو زړور سړی کنه چې هغه وایي دا څه ښه سړی و. زما مقتدیانو کې یو سړی مړ شو او ما وویل ویل دوا ورته وکړي چې الله وبخي دا ډېر ښه سړی و. یو سړی را آواز راواچو ویل مولوي صاحب دا تا په څه ښه کارونو لیدلی و؟ ما خو نه و لیدلی په ښه کارونو، خو بس همداسې مې وویل نو. ویل داسې مه وایه مولوي صاحب، یاره مال چې ډېر زبردسته ښایسته خبره دې وکړه، مال تا ډېره ښایسته خبره وکړه، ځکه دا ژوند کې جومات ته نه راتللو، سپین ګیری جومات ته به نه ځي. او چې جومات ته لاړه چې دا ملاصف نه دی، دا ملاصف د جومات امام، دا په غوس کې ورځای کې غوس کې، او دا خبرې ورته کوي او دا غوسې ورته کوه، داسې کار کوه ته څه کوي، دا خو ته خو به زر کاله ژوندې. الله عز و جل فرمایي لو یعمر الف سنه، الله عز و جل فرمایي دا یهود او نصارا د دنیا د عمر سره ډیر زیات محبت لري، کچره دوی لا زر کال عمر ورکی نو دوی به خوشاله زر کال عمر. وما هو بمزحزحه من العذاب یعمر، الله عز و جل فرمایي د قبض عذاب نه کدا زر کال عمر ورکی به امتی نه خلاصې دله، نشي خلاصې دله، بیا به ورز الله حضور ته ورسي، د الله جناب مبارک ته ورسي، د الله گرفت ته ورسي. د خبرو حاصل در زما محترمو په دې دنیا سره متړی، دا دنیا بے وفا ده، د دې عمر بے وفا ده، د
د دې اولاد بې وفا دی، د دې ښځه میرمن لور ټول بې وفا دی. او داسې وخت را روان دی چې دې نه به ته خالي لس روان یې. وایي هارون رشید باچا چې کله مړ کېدلو وصیت یې کړی چې دا زما لاسونه دا د کفن نه بیرون پرېږدی. چا ورته ویل دی کې دې څه مقصد دی؟ ویل دی کې مې دا مقصد دی چې خلکو له معلومات وشي چې هارون رشید باچا په میلیونونه متره مکعبه ځمکه باندې سلطنت کړی دی او نن د دې دنیا نه خالي لسونه روان دی. په لکونه متره مکعبه ځمکه باندې سلطنت کړی دی، بادشاهي کړې ده او نن دا خالي لسونه روان دی. هېڅ د ځان سره ونه وړل، کور اولاد پلازا بنگلا دا ټول پاتې کېدونکي دي. تا سره به صرف ستا عمل سي، دا عمل به در سره ملګری قبر کې به ناست یې، عمل به دې راشي. او ستا به عمل دومره کمزوري چې تا به ټول عمر د پاره په بدایو کې تیر کړی، په لانجو کې به دې تیر کړی، په محکمو کې به دې تیر کړی. محکمې دي او ته او قسمونه دي او نارواګانې دي او شاهدۍ دي او چې بس کشت به دې نخلولی او زور دې نخلولی، آخرت ته هېر دی. سبحان الله، که دا ټوله دنیا د یو سړي شي موړ به شپې. لوکان ل ابن آدم وادی من ذهب. محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایي که د آدم بچی ته الله رب کریم د سرو زرو یوه دښته ورکړي چې دا ستا شوه، نو دا به وایي چې دا دښتې دوه وې، چې دوه وله ورکړي وایي چې درې وې، چې درې ورته ورکړي وایي چې څلور وې. ما مل افاه الا التراب، د آدم د زوی خوله به صرف په خاور باندې ډکېږي. وګورئ الله عز وجل په دې دنیا کې زمونږ استاسو د سترګو لیدلې حال، ډیر خلک الله د خرونه راکته کړل لنګوزرو مالکان شو، او الله رب العالمین د غرونه راکته کړل د پلازو د بلډنګونو مالکان شو، او بیا د دې نه الله پاک ویستل ورته ورته ویل وځئ بس دی لور، ټیم دې پوره شو، وخت دې پوره شو، زه د خیره. موږ چې کله د حج په موسم کې حاجیانو سره په مکې مکرمه کې یو، او د هغې نه به حاجین را روانیږي او خپل کورونو ته راځي، نو یو طواف کوي، هغې ته طواف ودا وایي یا طواف رخصت ورته وایي. د رخصت طواف چې کوي نو دا حاجین طواف کوي او جاړي، او طواف کوي او جاړي. دا ولې؟ ځکه چې دا اخیری وخت یې، نور بیا نشي راتللی. بیا نو یا الله یا نصیبه، او بیا به کله راځو؟ بیا به د کعبې شریفې باندې زموږ سترګې څنګه لګېږي؟ تا خو ډېره سخته خبره ده او ډېر باسعادت سفر دی. الله پاک دې د هر چا نصیب کړي. نو دا چې کله راځي تینا بیا در دې راتګ په وخت کې دا حجاج کرام جاړي او کعبې شریفې ته بار بار ګوري، دعاګانې کوي او اوښکې تویي. خو بیا دا وختونه هغه چې کوم وختونه په غفلت کې تیر کړي او ورته په لاس باندې نه ورځي. دغه شرې دا دنیا ده. زه همیشه دپاره ماته دا حالت راځي چې قبر چې دا کله د انسان دا هر څه تیار شي، دا مرګ تیار شي او راشي، ورته بیا انسان څه وایي؟ چې کاشکې دا مې کړی او دا مې کړی. بیا خو ورته دا افسوسونه دا ارمندونه دا ورته فایده نه کوي، بس لاړ ختم شو. دا یو ځلې و، یو چانس و، او راله او بس بیا به ترنه ځي. داسې نه ده چې چا شعر ویلی دی وایي چې که بیا ژوندی شوم کامیاب به یمه، او اول ځلو تجربه مې نه وه. داسې خو نه ده، بلکې ته نه ځي چې خالي لس پهتې نه ځي. د دې وجه نه زما محترم و، زما عزتمندو، درنو، قدرمندو اورېدونکو، اورېدونکو کوشش وکړو چې په دې خپل ژوند باندې ښه وکړو، د یو چا لاسنیوی وکړو. الله عز وجل درته مال دولت درکړی دی، په دې خپل مال دولت کې د الله رضا ولټو. ولا تنس نصیبک من الدنیا، د دنیا دا برخه دا راوالو او دا د آخرت په ذخیره والو، د آخرت په خبانه راوالو. او په دې فکر کې وکړو چې یاره دا به موږ به بیا څه کله به راځو؟ موږ به دې دنیا ته موږ کله راځو؟ یو روایت کې راغلی دی، نبی پاک علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو سړی وایي چې زما مال دی او زما حال دی او زما دا دی او دا دی، او وایي د ده درې ماله دي. یو دا چې ویخوري فنا شي، د الله په نوم یې ورکې باقي پاتې شي، او وایي غوندې زاړه شي، او د دې نه ماسیوا خو دا خو ستا د وارثانو دي، د دنیا نه بادشاهان تللي دي. داسې بادشاهان دي نه الله سلیمان علیه الصلاۃ والسلام په ټوله دنیا باندې بادشاهي کړې ده، خو دې دنیا نه لاړلو. سلطان سکندر ذوالقرنین په ټوله دنیا بادشاه او واکدارو، خو دې دنیا نه لاړلو، هغه به نه راځي. او همدارنګه نور ښه خلک او ناکاره خلک ټول ترې لاړل، خو د ښو خلکو ښه پاتې شو، د بدو خلکو بد پاتې شو. ښه کول پکار دي دوستانو. د دې خبرو حاصل داري چې دا دنیا دا عمر یو فرصت وګڼو، دا یو غنیمت وګڼو، او دا د ځان سره ووایو چې زما نن دلته یم، سبا له زما شپه په ګور ده، په قبر باندې وي ده. د قبر شپه د ګور شپه په کور نه تیریږي. باور وکئ، ډېری خلک مونږ خپله جنازې کړي دي. ماخوستن نهه بجې
لس بجې یولس بجې او په خبرو باندې سپارلې دی. ما ته افسوس راشي چې دا څنګه دنیا ده چې د یوې شپې لې دا ځوانه ناوکۍ دا زلمی دا اجی بابا دا مالدار بابا دا یې پرېنښودلو دې شپې له ویل بس نور د دې دنیا کې ستا وخت نه تېرېږي زه د خیر سره. دا الله څه عجیب او غریب نظام دی، دا الله سبحانه وتعالی څه ناشنا طرز دی او طریقه ده چې دا راګیر دي کی او بیا در باندې فیصله وکړي بیا تللی نه شي او نه خوځېدلی شي. حاصل دار زما عزتمندو، د خپل مال، د خپل حال، د خپل صحت، د خپل عمر د دې قدر وپېژنو، قیمت یې وپېژنو او دا د الله عز وجل په رضا کې تیر کړو. وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وبارک وسلم وصلی علیه.